پرون د خپل پرون د خپل کوڅې خان وجلم نن می د خپل جمعه مولا وجنی دا ټول ګومان سترګي حاجی میر افضل ته خاص دی چې هغه راشي استاد دوران خپل خطاب وکړي حاجی میر افضل مہربانی خبر ہے تیرے جذباتی خبریں وکڑ دی صحیح خبریں وکڑ دی من تری چاچا کم نشتا خوشی دعوت چھوڑ کی خاما خط سباوے دونو نمرا خبر خودا کوا جزو خو پخبر زانی پدی اب سنا زمچی دادر احمد شاہ یقتادی مسیح دیو دادر میرویس مسیح دیو دا مغل دیو دادی ملخان مسیح دی اور نید چا چوک دا کتا مچی دا قصاب دیو داب دانکی دیو دا آگا دی رو رمان چی تو کرو پا خزمت بی اخلو پا خزمت نوستا آل تا خودے کے لیے دعوت
چاچو دے